أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم په یو غم ځپلې خاوره د یو غم ځپلې کورنۍ سره نن مونږ او تاسو ناست یو د اسد خان اڅکزي په غم کې ځانونه ورسره شریکوو ډېرو محترمو اسد خان څه ذاتیات نه لرل د چا سره د ذات په بنیاد نه دی شهید کړی شوی خو د کالونو راسې د پښتون په خاوره چې کوم جنگ دی د لمونږ ټول کام په هغه کې شهید شوی دی ځکه یې دا غم د ذات یا د کورنۍ نه دی دا غم ځکه زموږ ستاسو د ټولو دی په دې خاوره کې د خلکو لکېدل د خلکو شهیدېدل د خلکو ازارېدل دا د روزانه معمول دی دا د یو ورځې خبره نه ده دا د یو کور خبره نه ده دا د یو فرد خبره نه ده دا د دغې قام د هر وګړي خبره ده او چې څوک یې واکدار دی هغه زموږ د خاورې کهانې زموږ د خاورې لوبه زموږ په وینو لیکي دا اسد خان اڅکزي شهادت که څوک د یو کورنۍ او یو پارټۍ سره تړي چې هغه دې ځواب ووایي هغه دې خبره وکړي دا لویه تېروتنه ده دغې خبره به ټول کام کوي مونږ په دغې حیثیت دغې ځای ته راغلي یو چې کامي خبره وشي د ټول کام لاړه په دا غبرګون شو دغه غبرګون نن د قاتلانو یو څرک هم حکومت خپل اعلان کړی دی چې ما څه منه دي ظاهره خبره ده دا د یو فرد کار خو نه دی پر شا به یو وزده کړې هم وي نو دغه ولسونه ټول دا غوښتنه کوي چې هغه ټوله وزده کړې ده راوسپخول کېږي ځکه هم چې د دې خاورې یو دومره زیموار کس ته لاس اچولی شي نو ده به نور هم بیا ډېر لاسونه اچولي وي دا بیا پروفیشنل دی او دا بیا یو فرد نه دی دا پوره یو ټیم دی یو انسان پنځه میاشتې ورکول دا عام سړی خو نشي کولی دا یو سړی خو نشي کولی نو دغه غوښتنه د ولسونو ده په دې ریاست کې دننه د ژوند کولو پښتنو تل هڅې کړي دي خو بیا هم د دوی د مرګونو کوششونه روان دي مونږ پښتانه بې وسه خلک یو د تحریف کاری وس هم نه لرو که څوک یې خبرې وکړي هم وس یې نه لري هغه د تحریف کاری وس چې څوک لري هغه ښکاره خلک دي نو په دې خاوره باندې چې څومره هم جبر ظلم کیږي مونږ با حیثیت دلته د یو شهري چې ټیکس ادا کوو د دې ریاست نه د انصاف غوښتنه کوو د چمن خلکو ته تل چې مونږ کتلي دي د یو ننګیالي ولس په توګه مو ورته کتلي دي همت مو کړی دی هم مو خپلې لارې تر اوسه پورې په هغه ډول ساتلي دي چې کومې پخوا وې یعنی نور په هر ځای کې دغه لارې قانونونه بدل شول هم خپله خاوره او تل به د دغې همت هیله در څخه کوو او د دغې اوسني شهید په حواله سره به بیا لا هم صرف د چمن نه نه د ټول پښتون وطن نه هیله کوو مونږ د دوی کورنۍ ته او د دې پارټۍ ته دغه ډاډګرنه ورکوو
چمنن ستاسو مشیران نه جوړیږي مونږن ستاسو استادان نه جوړیږي غم پتا سو دای تاسو یې صحیح معلومه ولای شو صحیح خبره کولای شي کچ کوم هم تاسو لای ہے عمل جوړ کړلا کوم کار تاسو ته مناسب ښکارا کېدو زمونږ د پاره هم هغه کار مناسب دی مونږ ټول کار بیا تحریکونه پاتې دا به ټول ستاسو سره ولاړ وو دا غمی ده دا غم دا یوازې د دوی کور نه دی دلته چې راځي د هر یو وګړي څهره چې ما کتله هغه د غم نه ډکه وه ډېر غمجن دي دا ټول کام دا وړوکی ظلم نه دی پنځه میاشتې ورک سړی په هغه مور به څه تېرېږي په هغه ورور په هغه د کور ذمهدار به څه تېرېږي څومره تپوسونه چې کېدل د دوی نه هغې جوابونه هم یو ورک نه د پښتنو په زرګونو نور ورک خلک هم دي نور هم داسې خلک کړېږي نو په دې عقله باندې به په دې خاوره باندې په یو ځای یو خلک یو یوه مو وینه ده یوه مو ژبه ده که ملا دی که امی دی که ډاکټر دی که انجینیر دی که سیاسي دی که غیر سیاسي دی که تاجر دی دا ټول د دغې خاورې وګړي یو مونږ چې په یو ځای نه شو زمونږ بله لار نشته دی هیڅوک نه دي معاف د دغې خاورې مولیانی چا ووژلو څه وشول انصاف یو سیاسي و یو سیاسي رهنما و نن د دغې خار یو بل سیاسي رهنما باندې زه او تا سره ناست یو دا جنازې دي او چګیږي نو په دې عقله باندې د دغې قام په هر مشر باندې ټول پښتون قام یادوم په هر قشر او مشر باندې دا غږ کوو چې د یووالي خبرې وکړئ هر هغه خبره چې په هغه باندې یووالی زیاتېږي هغه وکړئ هغه فکر هغه سوچ چې تاسې د یووالي نه نفرت پیدا کوي د یووالي سره لرې کوي خلک هغه د ځان نه لرې کوي خدای دې چمن ښار آباد لري خدای دې په دې کورنۍ باندې او په دې وطن نور داسې غمونه ونه ویني خدای دې مونږ ته همت راکړي خدای دې مونږ ته همت راکړي چې د خپلې خاورې باندې ننګ وکړو په خپلو خلکو باندې ننګ وکړو خدای دې مونږ ته همت راکړي چې د خپلو ولسونو د حساب کتاب د دوی د انصاف د غوښتلو توان پیدا کړي خدای پاک دې د اسد خان شهادت قبول کړي د ډېرو نورو خلکو هم دلته د راتګ خواهش و خو څوک به رارسېدلي وي څوک نه زه وایم د ټول پښتون قام دلته یو تعزیت قبول کړئ یو د دغې کورنۍ او د دغې ښار د دغې خلکو سره غمرازي قبوله کړئ خدای مو آباد لره ډېره مننه چونکې فاتحه ده اوږدې خبرې نه شو کولی نور خبر نشو کولای دغه غم په والا سره خبره کول وو نو بیا هم په اخر کې وایو چې دا کورانه خپل هم کمزور کورانه نه ده الحمدلله خو زمونږ د ټول کام ډاډ د دوی سره دی زمونږ د ټول کام چابه د دوی سره ده چې کله هم دوی وغواړي چې مونږ د دې شهید په والا سره د انصاف غوښتلو په لړ کې دغه دغه عمل کوو دا ټول کام به مونږ ورسره ولاړو ډېره مننه خدای دې تاسو ټول آباد